Assalamu alaikum dear students, how are you all? In this video, I will show you how to use ChatGPT in your exams and how to cover such a long syllabus in short duration of time. So let's start. This is ChatGPT interface. Open your ChatGPT app and you will see this interface. Now click on this two lines. You will see projects area and chat area. So project area, if you haven't created any projects, so you will show no projects here. کو تاسو چېرته پروجیکټس نه ایډ کړی نو پروجیکټ ایریاز به کې به دا خالی وي. پروجیکټس او چیټس کې فرق دا دی چې پروجیکټس کې ته فایلز ایډ کولی شي او د هغې مطابق په چیټ جی پی ټي تاله ریسپانس درکړي. لیټس سی سبا پیپر د ایچ ان and now we are adding a new project. So this is new project. Let's name it HN and create the project. Now we have created the project हम create को उस पदी प्रोजेक्ट की फाइल्स ऐड को ली चूंकि पेपर दे सवा सोंग पास पेपर ऐड को दागी न इंपॉर्टेंट टॉपिक रिवाइज को MCQs ब रिवाइज को दागी टूल मेथड چې په 2-3 आवर्स کې پوره HN ریوایز کولای شي داغه میتھډ دی. کلیر یوازې HN د پاره نه داسې د فارماکولوژي د پاره کولای شي پیتوفیزیولوژي د پاره کولای شي بلکې یوازې د 4th د پاره نه د 5th سیمستر 6th سیمستر او 7 او 8th سیمستر بلکې د لایف د پاره سونه ایگزامز دي داغه د پاره ته انالیسیس د داسې کولای شي. چیټ جی پی ټی شو یا نور اے آیز شو تاله یو ایج درکې چې په لک ټایم کې ډیر زیات سیس پروډوس کې پروډکټیویټی ستا انکریز کی. سو په دې ایج کې چې څوک چیټ جی پی ټی یوز نه کوي نو هغه زه به دا وایم چې ځان سره ظلم کوي چې سبا له پیپر یو تا هایلایټر راغستې او دا هایلایټ کو دا سلایډ هایلایټ کا بلکې تاسو سره یو ایکسپرت ټیچر دی ایکسپرت یو کس دی چې دا غي کې د ټولې دنیا ډیټا چیټ جی پی ټی سره وي دا ټوله ډیټا د ټول نه بهترین انټیلیجنٹ پرسن دی سو دې نه کار واستې شي. Now we are adding past papers. Let's see. These are HN past papers. HN past paper that go 2017, 23, 21, 23. This 23 ऊपर 20 and 24, 28 and 22, 2019. ټول پاس پیپر د 17 نو اخلا 24 ایئرز پورې چې سونه پاس پیپر 2024 پورې سونه پاس پیپرز دي هغه ما دی پروجیکټ ته ایډ کړه. So now select. Now these past paper will be added. Select time باخلی. So ټول پاس پیپر ایډ شو. Now let's chat with ChatGPT. دا 8 فایلز ما 8 کا پروجیکټ په چیټ جی پی ټی کې نو زه چیټ جی پی ټی د دا خبره کوم چې د ایچ ان سونه پاست پیپرز دا لاول انالایز کا انالیسیس لاول ضروری دی چې تاسو پته ولګي چې کم یونټس نه سیوا ام سی کیوز راغلي کم ایریا سیوا ټچ شي هر ایئر کې سونه ریپیټیشن راغلی دی نو تاسو به نیکسٹ ایئر پته لګي هیستوري ریپیټس اټسلف اق خبره ده. سو ایچ ان ته زما سوري په چیټ جی پی ټی ته زم چې د ایچ ان پیپر انالایز کا. سو انالایز all these past papers of HN and یوازې تاسو HN د لپاره طریقه نشي کولای بلکې ټول لپاره چې څه د لپاره هر یو ایگزام د لپاره د پاس پیپر انالایز کولی شي د ایگزامینر چې کم ذهن دی کم دماغ دی هغه تاسو انالایز کولی شي د مطابق خپل سټډي کولی شي په لک ټایم کې دنیا بل اساس د کولی شي. انالایز all these past papers of HN and show me hard areas. Hard areas کا مطلب جو بار بار ریپیٹ کی بل ہے. So this is hard areas. Now click. Let's see. چیٹ جی پی ٹی به دا ټول هر څه انالایز کی کلیر او تاسو ته امپورټنٹ ټاپکس اوخی. نو کیمیو دا خبره کوي د چیټ جی پی ټی دا خبره کوي د کیمیو سره ټرند دی نو کارډیوواسکولر ډیزیز دی پای کې تا دا و چې هارت فیلیر دا پکې د ټول نه موست ریپیټ ایریا ده دا 5-6 ایئرز خبره کوي 17 نو اخلا 24 دا پوری پاس پیپر پوری مایوکارډیال انفارکشن دی واسکولر ډیس آرډرز دی سیملرلی دا شو کلیر. بیا دا موي چې کیمیو سیل کې پریورټی ارلی ورسز لیټ ساينس خبره کوي په دې ډیس آرډرز کې دا پوری یو سکیچ در کی چې پیپر کې کیمیو والا ک پېښور ریجن دی ک مردان دی ک هر ریجن دی سیم د دې کوېسچن بینک کی
سو هغه تاته دا وایي چې دې کې stroke important دی neurological disorder کې داسې let's see all musculoskeletal IENT دا ټول پکې ورکړی شوي دي. نو اوس په دې ځای باندې دا ویډیو سټاپ کوم نه بلکې زه تاسو ته یو نیکسټ لیول یو خبره کوم. هغه دا ده تاسو به ورته وایي چې now start with high yield unit. چیټ جی پی ټي به تاسو ووایي چې د های ییلډ یونټ نه تاسو سٹارټ کړئ او چې څنګه کیمیو پیپرو کې راغلي هغه شانتې په هغې په لیول باندې ماله مین پوینټس راکړل. نو سٹارټ with high yield units and prepare me for exam. So ChatGPT will start preparing you for the exam. Let's see. Perfect. So ChatGPT به high yield areas او هغه areas چې په پاس پیپرو کې ریپیټ شي هغه ځای نه به تاسو ته به دا مو چې دی نه 5 to 8 MCQs راځي بلکې پوره هر څه به ته ویلی کېږي. لیټس ټیک ایگزام هارټ فیلیر ټاپک سٹارټ شو. نو تاسو کله په سلایډس کې هارټ فیلیر ګورئ دماغ به درله خراب کړي، کله به یو ځای هایلایټ کوئ بل ځای به هایلایټ کوئ او دا تاسو چیټ جی پی ټي ته هر هغه ځای چې امپورټنټ دی MCQs کې راځي او پاس پیپر سره ریلیټډ دی هغه څیز به تعالی راوړي او تاسو ته مخې ته به پلیټ کې ورتږدي. سو هارټ فیلیر دی inability of the heart to pump sufficient blood to meet body needs او په آسان انګلیش کې لیکلي دا سیم نه چې ګران ټایپ سي لیکلي دي کلیر. بیا تاسو ته لیکلي سٹار چې کوم ځای کې ګارنټي د دې ځای نه MCQs راځي دا تاسو ته لکه دا پاس پیپر په بیس باندې انالیسس کوي چې دې ځای نه MCQs هر کال راځي داسې خبره کوي. سو دا وګوره لایټ ساین کیمیو ټریپ هم دی دا پوره آسان طریقې سره دا وګورئ په 10 منټس کې او سره MCQs هم دا خو ما ټرین کړی. خیر تاسو ته به MCQs لاول نه راځي خو بیا به راشي. دا تاسو سره چې څونه کارډیو 1 لاین ریویژن دی سبا تاسو وګورئ دین مخامخا یو ځای کې MCQs راغلی خامخا یې داسې کېدی نه شي. سیملرلی دا وګورئ تاسو کیمیو MCQs ټریپس او ګولډن رول او د هر څه په چیټ جی پی ټي تاسو درکړي. سو سیملرلی تاسو نیکسٹ یونټ په 2-3 هاورز کې پورا امپورټنٹ پوینټس ریویژن کولای شي او هغه هم چې کوم دی ارګنایز طریقې سره داسې نه چې صرف پوینټونه درکړي بلکې پورا چې کوم دی یونټ هغه تعالی چې کوم امپورټنٹ ایریاز دی او د هغې یو سیکوینس دی هغې مطابق په تعالی دغه درکوي ریسپانس درکوي.